الحمد لله الذي نور قلوب العارفين بنور الإيمان، وشرح صدور الصادقين بالتوحيد والإيقان، وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إِنَّا أَنزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةِ الْقَدْرِ وَمَا أَدْرَاكَ مَا لَيْلَةُ الْقَدْرِ، لَيْلَةُ الْقَدْرِ خَيْرٌ مِنْ أَلْفِ شَهْرٍ. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر، أو كما قال عليه الصلاة والسلام: اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم رب زدني علما، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري، واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، اللهم صل على محمد عبدك ورسولك، وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. رمضان مبارك مياشت روانا دا شي دبركتون مياشتا، او رمبي عشرة دي رحمت بيتي اغطي رشوة اغطو الرحمتنا يكم بدي لسو ورزكوي الله فاكي زمان بغساس ونسيب دا ديم عشرة دا دا مغفرت، او اخي عشرة اغد اغورنا دا خلاسي دا نبدي اخي عشرة كبا جناب نبي كريم صلى الله عليه وسلم اعتكاف كول. نبی علیہ الصلوۃ والسلام رمضان مبارک کی شل رز اعتکاف ہم کردے، خودوام پو اخیرانو لس رزو کی پدے کردے. زکا حدیث مبارک کی راضی نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائل چھے ما دلیلۃ القدر پتلاش کی رنبائی لس رزو کی اعتکاف ہو کو بیا میں لس رزو کی نور ہو کو وہی بیا اخیرانو لس ورځو کې موکو ما ته یو ویونکی یعنی یو فرښتې وویل چې دا په اخیرانو لس ورځو کې تلاش کوه، او وایي ما ته وښودلی شو چې دا کومه شپه ده. خو بیا صحابه په آپس کې څه تلخ کلامي وکړه، نو ستاسو د تلخ کلامۍ د وجې نه هغه ورځ زمانه هېره کړلی شوه. خو بهرحال پیغمبر علیه الصلاة والسلام په ټول ژوند کې یو ځل لږ نه علاوه په اخیرانو لس ورځو کې اعتکاف کړلی او دوام یې پرې کړلی، او حکم د دې دا دی چې دا سنت کفایه دی لکه څنګه چې فرض کفایه وي. مطلب دا که چېرته په یو محله کې داسې جومات وي، په محله کې جومات وي او په هغه جومات کې یو کس هم اعتکاف ته کینني، نو دا ټول محلي والا به د دغه سنتو په حوالې سره د دې سنت کفایه په حوالې سره به دی غاړه بد وي، دی به په دې باب کې مجرمان وي. ځکه علما فرمایي چې کله په یو محله کې داسې سړی پیدا نه شي چې هغه اعتکاف ته کینو، نو دې محلې والا به کاري چې په کرایه یو کس راولي او دی په اعتکاف کینی. اگر چې په کرایه دا راوستې سړی د ده بس ثواب نه کیږي،
خود دی محلی والا اغزمہ بفارغ شی. نو کم نہ کم یو سڑے پا ہر مسجد کی پکار دی چا اعتکاف ہو. او گوری اعتکاف دا خپل دا عارضی در پر خودل دی او دا خدای پا در باندی حاضری دا دا خدای پاک پا در باندی پری ودل دی اللہ پاک تزاری کول دی اللہ پاک تمنت کول دی اللہ پاک نا خیر او دا اللہ فضل غختل دی واسأل اللہ من فضلی دا اللہ نا دا اللہ فضل غختل دی او تاسو خپل سوچو گئی کچرتا پا دنیا کی یو ممبر یو چودری یو نواب یو عہدیدار یو وزیر گورنر دی تزمونگا سکار راشی مونگو علی اوزل ورشو علی اونی کی یو پا اخیر اکی لرسو دا آقا پا دیرہ کی پریوزو اور دو چی بس اجی سیب دا کار برا لکی نو کو چرتا آقا خس اڑی نو پڑن بیزل بیرا لی جسنگ لرسو لالی بیو کیو کو نا خس اڑی نی تو تا کٹ او سادر بس و تاونی سیو بس زبدل تا کی ام سادر دیو تا غڑو لی نو کاغڑی ارسخ دل سڑی وی نو آقا بوی چیز یارا او کدا کار والی او کچ اخلاص شو نو اللہ پاک رحیم و کریم ذات تے مہربان ذات تے اخ بانی غواڑی اخ پل اعلان کئی سوکشتا چی زمانہ غواڑی چیز والا ورکم معافی وقتون کے سوکشتا چیز معاف کم پتا سو کی دا سوکشتا چی بخن غواڑی زمانہ اوزی او بخن وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ وَيَكَلَ چې زما دا بندگان ستانه زما په حق له پښتنه کوي نو توایا چې زه ستاسو ته نږدې یم تاسو چې دعا کوئ نو زه به دلا پوره کوم زه به دلا برابروم او تاسو زمانه وغواړئ او یو د الله پاک ذات داسې دی چې په غوښتلو باندې خوشحالیږي او بلکې دا غوښتلي د عبادتونو مغز وګرځو. حدیث مبارک راځي دعا غوښتل دا د عبادت مغز دی مغز نو دا الله پاک ګرځولي دي. نو چې د الله په در باندې ته خپل کور پرېږدې او راشي خپل بستر بالښت څادر راوالي او د الله پاک په کور کې د الله د رضا دپاره کینې نو لږ سوچ په دې خپل زړه کې وکړه تا په کامیابی کې سراکاوټ جوړې دي سبه د کامیابی نه بس شي د الله د رحمت نه به لرې شي چرې هم نه تو د هغه غني او د هغه صمد درته راغلی چې هغه اعلان کوي چې راشي څوک دي چې زما نه وغواړي چې ولا ورکم روزانه د آسمان دنیا ته جلوه افروز کیږي او اعلان کوي څوک شته دی په تاسو کې غوښتونکي دعا غوښتونکي چې وغواړي زه ولا ورکم. نو چې کوم الله اعلان کوي چې زما نه وغواړي او څوک چې غوښتو والا چې زه یې ورته پوره کړم نو چې یو سړی خپل بستره راوالي او صرف د هغه د رضا کولو دپاره د هغه کور ته راشي نو دی خو په امن کې هم شو او دی چې د څه طلب دپاره راغلی هغه به ورته ملاوېږي. او ظاهر خبر ده یو مسلمان با دو الله د پارا په پا اعتکاف کې د ناستی د دین علاوه څه مقصد کیدای شي چې د دنا د الله رضا شي او دا د ژوند مقصد دی او د اعتکاف مقصد دا دی چې دا لیلۃ القدر پکې تلاش کړی شي چې دا لیلۃ القدر چا ومن دا په دې کې ثواب او قرآن کې الله پاک فرمایي چې انا انزلناه فی لیلۃ القدر وما ادراك ما ليله القدر ليله القدر خير من الف شهر د زر میاس په کې د عبادت کړلې هغه یو طرف تا او په دې ليله القدر کې د شب قدر په دې شپه کې په دې کې تا عبادت کو نو د هغه زر میاس تو د عبادت نا د دې ویش په عبادت غره اوس یو سړی دا نه وي یو خوا زر میاس عبادت او بل طرف تا د یویش په عبادت نو دا د الله پاک خوخه ده چا له فضیلت ورکوي کومې ورځې له فضیلت ورکوي کومې هفتې له فضیلت ورکوي کومې شپې له کوم ساعت له کومې ګړۍ له کوم فرد له دا د الله پاک خوخه ده. بس دا د الله پاک قانون دی قانون بیان کو چې څوک داسې وکړي دا به ورته ملاوېږي په دې وخت کې وکړي دا به ورته ملاوېږي. نو دا د الله پاک خوخه ده او الله پاک چې مبارک وګرځوله
نو بس بیا با انسان په دې کې سوچ نه کوي چې دا مبارک اولی دا او دا ولی دا بس ابو چې زما الله دا مبارک ګرځولی دا بس زه د دې نه فائدہ واخلم ادا خو مونږ او تاسو لپاره هغه دکانداران وی کنه وی چانس دی او یو پیکیج دی نو دا خو هغه پیکیج دی چې الله پاک مونږ او تاسو لپاره کړی ور الله پاک آسان کوي کنه او مونږه زمون په جبا کې پوها کوي مونږه زمون په جبا کې پوها کوي زمونږه ورځ پاو ورځ جن دا څنګه دیږي کنه نو الله پاک په دغه خبرو په کوم چې مونږ پوي په دې کې مونږه پوها کوي دا سي آسان آسان مثالونه راوړي او دا سي ښکار ښکار واضح واضح دلیلونه راوړي او دا څه لپاره راوړي او وایم دا د دې لپاره راوړو چې کوم خلک ځان پوها کول غواړي چې هغه پوه شي کم خلق الله پاک تر رسیدل غواړي هغه اورسي زکبا چاته دا حجت د قیامت اورز نوي چاته با دا حاصل نوي چې دې سو حجت پېښ کی دې سو عذر پېښ کی چاته به سو عذر پېښ کولو حاجت را پېخي کنا الله پاک د انبیاء کرامو په ذریعه سره او د انبیاء کرامو د وارثینو په ذریعه سره خپل احکامات واضحه صفا او آسان زمونږ او تاسو مخکې کړی لکه چې لږ ارزانی راشي یا یو پیټرول پمپ والا یا یو دکاندار سیل ولګي نو تاسو بیا وګورئ کنه بیا به څنګه درز او غرب جوړ وي که هغه د ارس متعلق وي که زموږ ته ضرورت وي او کنی بس ورځو پي نو چې الله پاک د رمضان مبارک کې زمونږ او تاسو لپاره سیل لګولې دی زمونږ او تاسو لپاره پیکیج راوباسلې دی نو دینه ولې موږ فائدہ نه او که څوک ته فائدہ نه واخلي چا به څه نقصان کوي سیوا د خپل نقصان او چې څوک ته فائدہ واخلي نو بس د ګټو مونده د الله پاک مونده او چا چې الله پاک مونده د ارسو مونده ځکه چې ارسو د الله پاک دی واقعات پتا سوري دي لري غالبا محمود غزنوی او د دو غلام عیاض دا عیاض مخ یو غریب او فقیر سړی او ملنګ سړی او بیا د خپل وزیر کو او ډیر ترجیح به ولا ورکوله نو یو ځل وته دی وزیرانو نور شکایت کوي حضرت د تډیر زیات ته ترجیح ورکي او د خیال ساتي او موږ دومره وزیرانو لکه زمونږ په دې زمانہ کې زم کنه بازي وزیران په پلار نیکر روان دي چې پاکستان جوړ شوی دی وته خمدیدار پرلط والے موږ په پلان کې وزیران یو ګورنران یو عہدیداران یو مالدار یو غټ خلک یو دا یو غریب سړی دی ته ولا ډول ترجیح ورکی نو او ورته ویل ټیک تا یو ورځ مقرر کړ وی پلان کې راز یو امتحان یې اوسو او ورځ را لوي نن چې سو سو غواړي او سو اخلي هغه دی واخلي چا چې په سبا باندې لاس کې خودو او سی روا وصل او سی وصل نو ابدا وی بس او وزیران کو لکا زمونږ د پاکستان د وزیرانو په شان دی نو بس ټول په خزانو باندې ورل ته په سونا سره په چاندا یې دی ته نه کتل چی او پاکستان کې اوړ نشته یا په دې پټرول کم دی نه بس خپل ګاډی دا کولو هغه ټیم کې پټرول بنو خو چې سو نو مستاګه یې ورل او دا ایاز یو طرف ته ولاړ دی وای ایاز ورته کنالا خزانی چابه حکولاو دی اغی تم باچا پہ کجور کڑے ہو خواہ نو آیا زوی وی باچا سلامت وی چی پس بانی لاس کی دم نو آب زمائی چی سزر آخر نو آب زمائی واپس کول خوب بکنی انا نا وی وی چی تا پس لاس کی دی آبا بستائی نو آیا ز باچا پسر لاس کی خودو وی ز باچا آخلم نو استاد سو چکی چی باچا واغستو دا خزانی دا چاوی دا غی باچا وی کنو نو دا خزانی دا آیا شوی که نشوی نو گوری پا مخ دا زمکا یا زمکا خو پریدا خو آرزی شید ختمی گی با پا کائنات که چه سشیره جنت تیر جنت نعمت تیر دنیا دا دنیا نعمت تیر دا طول دا چاری دا اللہ پاک تی نو چه سوک اللہ والی او اللہ رضا کی او دا اللہ شی سوک چه دا اللہ که در غواری نو اللہ دے دا خپل زان کئی او اللہ خپل زان دا کئی نو دد الله سی نو چې دد الله سی نو د الله ټول خزانه بد دي بس مساله ختم شي او مساله آسان شي
او مسله به حل شي. زکا صحابه کرام وبا نه خاندل او خوشاله بین کولی چا به تاسو کو حضرت دا ولی وای مخه ته ډیر لوی لوی غاټه را روان دي نو پته را دنيسته دي چې پدې کې بزو ور واولم او کنه مرګ را روان دي ځن کدن را روان دي او د مرګ او د ژوند او د دنیا د پیدایش نمخ کې الله پاک د هر هر انسان بارکې لیکلي دي چې فلان کې سعید دي خوش قسمت دي او فلان کې دا سعید دي خوش قسمت دي جنتی دي او دا فلان کې شقی دي بدبخت دي او جهنمی دي. نوې خبر نه چې الله پکم کې لیکلی او وي ځن کدن په وخت کې با د مرګ فرښتې راځي نو اغیبا یا په دې صورت کې راځي چې دا روح بدن سوچتي او جنت ته به وړي او یا به دا جهنم ته بوزي. نو وي اوس پته لګي نه چې زما به خاتمه څنګه وي حسن خاتمه به وي او کسوی خاتمه به وي او بیا به قبر ته تلل وي او هلته کې به سوالونه کېږي د هغې به یو جواب صحیح وي او یو به غلط وي. نو چې زه به جواب صحیح ورکوم او به غلط ورکوم او بیا به د حشر په میدان کې خلک ودرېږي بربند لغړ سر وهلی بر وهلی په خپلو خولو کې ډوب او چغې او سوري. نو چې زما به حال سوي چې زه به د سعید او د سعادت والا د خلکو نه یم او د شقاوت والا خلکو نه یم او عملنامې به تقسیمېږي په سم لاس به عملنامه ورکړی شي او عملنامه والي او منډه به کي او چغه به کي او وایي چې راشي وګوري زما عملنامه زه کامیاب شو. لکه تاسو به 31 مارچ وکتل که نه دا ماشومان چې اسکول نه راتل د مخونو نه پته لګېدا چې کوم یو پاس دی او کوم یو فیل او چې کوم ډېر ښه محنت کړیو خدای والا ذهانت ورکړو د هغې نه یې فایده واغسته نو هغه هر چا محسوسو د هغه په غاړه یا تمغه لګېدلې وه یا ورسره شیرلو ټرافي وه ورسره په لاس کې پته لګېده چې دا پوزیشن والې دا ممتاز دی. نو هلته به هم دغه چل وي د مخونو نه به پته لګي د جهنم نه به یو سټ روچت شي چون چون کر خلک پر داسې چناو کوي انتخاب به کوي او اوچتی به جهنم ته به ورغورځي. فرښتې به خلک پړ مخې راخي بازي جهنم ته به غورځي او په سرونو باندې به خلک ګرځي یا رسول الله په سر به څنګه ګرځي چې کوم الله په خپو ګرځولي دا الله به په سر ګرځي. نو دا به کوم خلک وي چې الله پاکې نافرمانه کړو خو داسې خلک کوم وي که نه چې دا عرش د سوري لاندې به وي په مزو په چرچو به وي د پیغمبر علیه الصلاة والسلام په حوض حوض کوثر هغې نه به ورته جامونه میلاوېږي الله دې زموږ نصیبه کړي په ولو باندې به ورته الله پاک مشره ورکړې وي یو وزیر اعظم وي یو وزیر اعلی یو ګورنر وي یو ممبر وي. نو دغه سانتې هلته کې به عهدې وي او بعضی خلق په داسې وي چې د جهنم د قیامت هغه 50,000 کاله ورځ هغه په الله پاک داسې مختصر کړي لکه دوه رکعته نفل لمونځ چې په څومره وخت کې کېږي اګر 50,000 کاله به څنګه تېرېږي 15 کاله مخکې چې به روژه وه نو په موږ به تېرېده ټول بس ماسپښین یولس بجې به نېرته لړله څوک په سیند ته لړله او ماښام به راتلل نه به تېرېده. حالانکه دا په دې کې چې کله انسان په روژه کې چې کله غیبت نه کوي او ګناه نه کوي نو روژه چاته یې سم نه وایي دا خو چې موږ غیبتونه وکړو نو بس بیا لږ مسله وي خو د قیامت په ورځ به بعضې خوش قسمته وي او بعضې بد قسمته وي. نو دې اکابرو زموږ مشرانو به څه فرمایل پته لګي نه چې په کومو خلکو به کې وایم چې په سم لاس به عملنامه میلاوېږي چې په الټه لاس به عملنامه میلاوېږي او بیا به څه خلک جنت ته ځي او څه به جهنم ته ځي جهنم ته به غورځول کېږي. نو ما ته اوس پته نشته چې د اهل جنت نه یم او که د اهل جهنم نه یم. نو تاسو په خپله سوچ وکړئ که نه چې دا خبرې چا مخې ته وي نو هغه غلط کار کولی شي شرطه هم نشي کولی خو چې خبرې مخې ته وي زموږ مخې ته نشته که عام دی او که خاص دی دا خبرې زموږ مخې ته شته دی نه او د هغې مخې ته وي. نو چې د هغې مخې ته وي نو هغې کې دا نو چې دا خلک به سوي آیا صحابي په دسترخوان ناست وو او د دشمنانو سره خوا کې ناست وو
نړۍ ته وګورئ دا دخلي نه او لاس کې ودان ابل په سګلو مکه ویا سي اشراف دی لوی خلک غټ خلک نو هغه ته وی د دې هو مقاو د دې به وقفانو د وجه نه زده خپل پیغمبر علیه السلام سنت پرې ګم نن موږ بغیره شرمېو په پټکی شرمېو په سپین لباس په پینسوخ کته کولو شرمېو خو دې ته سوچ نه کوو چې دا پینسي دې کته کړي دي د قیامت په ورځ به شرمېږي چې دا خبره مخې ته وي بیا به دا نه وي چې دا خلک پس وي نو صحابه وو کې دا خبرې مخې ته وي نو دا نه وو چې دا خلک پس وي او ټوکې او پجمودې به ورپسې څومره کېږي وي دا وي د خدای خوښ خلک دا دی نو یو بل ته یې خاندل سترګې ریزې بېوالې وګوره کنه وي وي دی وي چې جنت ته به ځو او وي دی پکې لاوي چې موږ به روم او فارس شام دا به فتحه کوو خو ملکونو به موږ سلطنت ته زموږ به بادشاهي وي دی ته وګوره کنه وي په خېټه باندې تړلې ګټې دي د لوږې نه مري وي د خدای خوښ خو موږ وي وګوره غوړ زیړ ګرځو ښه لباس چې وهدې دي را سره مشرۍ دي را سره څوک زموږ مخکې چوڼ نه شي کولی وایي ته خور خو خبره کوي داسې ده که نه ده په دې زمانه کې داسې ده که نه ده چې کوم ښه غټ د خدای نافرمانه وي نو هغه حاجي صاحب وي او امیر صاحب که ټوله شپه الله ته ژاړي که نه نو بس په ده باندې هر څوک راځي او ملا صاحب باندې هر څوک راځي امامدار سړی خبره کولی شي دوه منټه خو دې لړ شي بس ټول برنګ بدل شي که د جهنم بحث شروع وي که نه د جهنم بحث او جهنم ته دې مقتدي ورغوس کړي او د خدای نه یاري خو ټیم برابر شو بس ته پکې چا کړی بس بیا مختر دي وویل چې به بدلې نو په ملا صاحب هر څوک راتلی شي او د ممبر مخکې خو دې څه ووایه یا د وزیر مخ وزیر دې ستا په کلي کې داسې خلک راولي چې هغه ته وګډی او خود مضبوط تیز آواز سره دیتا ټول شپږ لنګارې وکړي ستا خو دې ضرورت وشي ته دې ورته ووایا بیا به دومره تعویلات کوي دومره چې د هغې به صحت نه وي خو دا د دې بنیاد څه دی بنیاد دغه خبرې دي چې دا مخې ته او د هغې بنیاد خلاصه دوه سیزونه دي ښه دوه سیزونه د کوم انسان زړه کې چې دوه سیزونه وي بس دته به ټولې مسلې آسان وي یو د الله پاک عظمت چې الله پاک څومره عظیم دی الله پاک څومره لوی دی الله پاک څومره طاقت والا دی قوت والا دی بادشاہی د الله پاک څومره ده سلطنت د الله پاک څومره دی الله د کومې زمانې نه بادشاہ دی در کومې پوری به وي د کوم ځای نه حکومت شروع دی در کومې پوری به وي نو چې د الله عظمت مخې ته وي یو سړی به څنګه د الله نافرمانی کوي او دویم چې خپل ځان ورته معلوم خپل حیثیت پېژني زما حیثیت څه دی زما د مال زما د عہدی زما د مکان زما د سورلۍ حیثیت څه دی نو زموږ او ستاسو د حیثیت ګارنټي یو سیکنډ نشته او د الله پاک په سلطنت کې د یوې ذرې برابر کمی نشته نه ولا زوال شته نه د الله ذات لا نه د الله صفات لا نه ولا زوال شته نه پکې کمی شته او زموږ او ستاسو چې څومره څه دي موږ ته منسوب دي زموږ دي نه زمونږ نه دي که زمونږ وو نو دا به زمونږ نه وو دا به د مخکینو خلکو هغې به ځان سره وړي وو چې د هغې نه پاک شو نو زمونږ نه هم پاتې دي خو موږ ته چې کوم منسوب سیزونه دي د هغې یو سیکنډ د هغې ګارنټي نشته د کروڑونو مالک پی چې روح ته څنګه وځي سترګې پټې شي ټول مال بچو ته پاتې شي هغې پړه کې خوشحالي کې جزا اوس د خیر اسرار څه زمونږ نه شو او بس هغه مولانا سردار علی حقانی صاحب دی الله پاک غلی کی رحمت کی هغه یو بیان کی وای کنه و ځامن او پلار پل غسل دا ور دنه کړو انو غسل کې ټیم ډیر وا واستل شو نو هغه دانش په پلار خفو وو غسل ول سنت مطابق ورکو پلار له سرو غاخونه لګو نا غاخونه درو باسل او پلار په خوله جام شو وا هغه سره ولی الله خو نو چې هغه سرو غاخونه لګو نا ولی الله دا بیا خپل کله وازی دا اخو بس جام شي وګره دا خو چې د خدای ولی دا ټول اعزاب نرم وي زرکول کار به دي چې قبر کې به وي قبر به ته اتفاقی کولا او شیدا سي بناس وي دا سي به کې ملاس وي تبو اي سحر دي خاطر نو بس بیا به دا بچي
مال تغلب او کم خلق چې نیکان وی صالحان وی لکه عمر بن عبد العزيز رحمت الله عليه پشان دي نو چې کله وفات کیدو دا امیر المؤمنین ها امیر المؤمنین او چې کله وفات شو او دا وفات کیدې نه مخکې وته سړی وی حضرت دی خپل بچو باندې ډیر زیاتې وو ویلې هیڅ شی دې کوئی پرې نه کړو نو یې ګوره پردې مال بل ما ورکول شنه ځکه چې ما به خدای ته څه جواب ورکړو د دې لپاره ما د جهنم اور نشي اغوستی او خپل ما سره پل ما سره څه شی ونه چې ما ورته پرې خوده او پردې مو له ورکول نشي ها خدای مو ته خوړې دی دین مو ته خوړې دی که په دې رواني الله پاک پې مل وي بیا زمانی تیری دی زمانی تیری دی د ده په وخت کې چې کوم بادشاه و هغه د خپل زامنو دپاره په سونو ایکړه ځمکه پرېښودې وه بنګلې ورته پرېښودې وې سورلۍ ورته پرېښودې وې خادمانې ورته پرېښودې وو زمانه بدلېده هغه چې په ظلم سره یې خپلو بچو ته څه پرېښودې وو هغه یې الله پاک د هر څه نه خلاص کړ د جومات مخې ته به بهر به ولاړو خیر دې وکړو او د ده زامن او د ده لوڼه د ده هغه لوڼه چې یو ځل داسې راغلې ده سره مخې ته ودرېدې خبرې ورته کورې خولې پټه کړې وه وایي بچې دا خوله رانه ولې پټه کړې ده وی یې ورته نه شرمېدې امن د ده لوڼه وي بیا ته بابا جان څه شی وړل مونږ پیاز سره روټۍ خوړلې د نخرې نه مسخا موږ زموږ چې پتا باندې دا بوی در نشي نو په جړا شو خو بهرحال دغه بچی بیا داسې شو که نه چې یو ځل اعلان وشه چې جهاد دپاره تلل دي نو دی په جهاد کې چنده ورکړه سل سل اسانې ورکړل سره د سازو سامانه خو دا دوه خبرې ویښه د خپل رب عظمت په زړه کې او د خپل ځان د خپل مال د خپل کاروبار د خپل ځان سره منصوب هر سیز حیثیت مخې ته ټولې خبرې ورته آسان دي نو الله تبارک وتعالی موږ او تاسو له مقرره کړې ده رمضان مبارک میاشت ده په دې کې دا زړونه نرم وي که نه ځکه نرم وي چې الله پاک طرف نه یو فضل دا وي شیطانان راته خیر کړي وي رحمتونه راوریږي د الله پاک طرف نه روزانه په اعتبار سره په لکونه خلق الله پاک د جهنم نه خلاص کوي او جنت هغه باندې واجبوي او هر طرف نه د الله پاک طرف نه برکتونه وي نو ګوره بعضې زموږ ملګري داسې وي چې هغوی پکې ګیره ونه خوري ټوپۍ پکې په سر کوي مستقل لمونځ کوي پینسیو چې د ګړې وي نو دا کارونه برقرار ساتي او دا څه ګرانه نه ده دا مونږ په خپل توفیق نشو کولی ښه دا مونږ په خپل طاقت نشو کولی دا بس دې ځای کې چې الله ته ووایه چې یا الله زه به کوم الله به در توفیق درکوي دا تبلیغ والا آسان خبره کوي اراده وکړه اراده وکړه اراده وکړه تړنه اراده کوه د نیکۍ نو کې خو ته نه توفیق به در خدای پاک درکوي ته ګوره ته په خدای غیرت وکړه چې تا باندې خدای څنګه غیرت کوي ته به وینې ته به ګورې چې ته به یې چې موز به دې نه کوم ته به یې چې تعجد به کوي جومات ته به نه راتلې تلاوت خو لرې خبر ده په سپارو به تلاوتونه کوي خو په شرط د دې چې اراده وکړي او عزم وکړي چې بس ته مړه دا څومره ژوند مې فضول دیر کړو نور نه تېروم بس نور به د الله پاک د احکاماتو مطابق ژوند تېروم او الله پاک پر رضا کوم الله به خوشحالو او د پیغمبر علیه الصلاه والسلام د طریقې مطابق به ژوند تېروم نو د دې لپاره څوک څوک عزم کوي ټول عزم کوي الله پاک دې موږ تاسو ته د عمل توفیق راکړي سبحان ربک رب العزت.